دا کہانی ده د سیم چې د روس ته یو ډیر مالدار سړي زوی وي. سیم ډیر زیات مغرور وي او د چا هم پروا نه کوي. د سره ډیر زیات پیسې وي او د پیسې صرف په غلطو کارونو باندې لګوي. یو ورځ سیم په خپل ګاډي باندې یو ډیر ایماندار پولیس زخمی کوي. د پلار د جیل نه روغ باسي خو د خپل د زوی د حرکتونو ډیر زیات تنګ شوی وي. د سیم پلار د خپل زوی د ټیکول لپاره د یو ډیر خاص ټرینر نه مدد واخلي. ټرینر یو ډیر ښه منصوبه جوړه کړي په کوم کې چې بدی سیم لدا یقین ورکوي چې د 200 کال مخکینی دور ته رسیدلی دی. د دې پر دی په ځنګل کې یو جعلي کلی جوړ کړي او د دې ټول خلک په اصل کې اداکاران وي. یو ورځ سیم څوک بهوش کی خو چې کله د سترګې کولوشي نو دی په 18مه صدۍ کې د اسپو په غوجل کې پروت وي. د موبایل د گاډي او د پیسې هر څه غیب شوی وي او اوس دی د دې نوکر وي او چې کلم دی د کار نه انکار کوي نو دی په کوړو وهل کیږي او سیم په دې بالکل نه پیږي چې ځان د دې نه څنګه وباسم. سیم په جون کې په اول ځل مهنت کوي. دی په ځمکه باندې ودکیږي او د اسونو خیال ساتي. یو ځل دی غلاو کی نو د غلا سزا د مرګري ارده ته ملو شي. دی چې دا هر څه ویني نو د ځان ډیر زیات بد ښکار شي او د خلکو د غم او درد احساس وشي. دلته د سیم یو روز نیم یو خولي جنې خوښ شي او دغه وخت کې سیم ډیر زیات شکی شي کله چې د روز د نوې زمانه انډرویر وویني. سیم هر ورځ په اسمان کې او باز ویني کم چې په اصل کې ډرون وي او په د باندې نظر ساتي. ډیر وخت پورې د باندې ډیر سخت کارونه او د لس ډیر سخت سزاګانې ورکړل کیږي. په اخر کې په دې کلی باندې د منګولو حمله وشي او دا د سیم د ټول نه لوی امتحان وي چې کله منګول په روز باندې حمله وکړي نو اول خو دې د یری نه اوتښتي او چې کله دې په منډه روان وي نو دې په اسمان کې غباز ویني کم چې دته ویل شوی وي چې دا د بهادرۍ یو نشان دی او دې زموږ حفاظت کوي. نو دې په کتو سره د ډیر زیات همت راشي نو دې واپس راتاو شي او منګولو سره په جنگ شي او دې روز د منګول نه خلاصي کی او ځان سره اوتښتي. روز او سیم د دې زنه اوتښتي او اچانک دی د دې زمانه یو پېټرول پمپ ویني. دې سره سیم ډیر زیات حیران شي خو په دغه وخت کې دی یو ځل بیا څوک بهوش کی او چې کله د سترګې کولو شي نو دې د خپل فراری مخ ته وي. د پلار ته وایي چې ته د دریو میاشتو نه په کوما کې وي خو اوس سیم خو پوره بدل شوی وي او اوس دې د پولیس افسر نه معافي وغواړي او خپل گاډي ول توفه کې ورکی. په اخر کې دی غستبل ته لاړ شي او هغه د روز ملو شي. روز د ته وایي چې دا هر څه اکټینګ خو زما مینه رښتیا و. د دې اورېدو سره سیم ډیر زیات خوشاله شي او په اخر کې سیم هم دا ټرینر په شان لوفران الکان له ټریننګ ورکړي او دې ټیک کوي او دا کہانی دې کې ختم شي. که چېرې ستاسو دا ویډیو خوښه شوی نو ضروري لایک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. ملاویږو به د یو نوي ویډیو سره. تر هغې پورې د الله په امان.